شاړو شګو کې ورخور شي سره ګلونه ټوکوي شاړو شګو کې ورخور شي سره ګلونه ټوکوي د سپین غره را روان دي د دریاب غاړې لذي. السلام علیکم کتونکو لیدونکو، د غني خان بابا د دې یو شعر سره حاضر او دا بل غزل دی د مدثر جهان صاحب. جوړ شوي دي تراشه چې دا څه د پېښور نه د روړې درله نور نشم رانجه د پېښور نه. جوړ شوي دي تراشه چې دا څه د پېښور نه د روړې درله نور نشم رانجه د پېښور نه. مري به هم خو راځي به خامخا دا یوه غېږ د پښتنو ده په هېڅ نه کلاریږي پښتانه د پېښور نه. مري به هم خو راځي به خامخا دا یو غېږ د پښتنو ده په هېڅ نه کلاریږي پښتانه د پېښور نه. په زور جبر و نشو خو زولی درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه. په زور جبر و نشو خو زولی درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه. دا هسې دې صفت د کمیستو راته چا کړې دا هسې دې صفت د کمیستو راته چا کړې مونږ خو روړو کمیسونه سره د پېښور نه. اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راغله میلمانه د پېښور نه. اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راغله میلمانه د پېښور نه. او مور مې هسې په یو شنګې کړله راته تېره او مور مې هسې په یو شنګې کړله راته تېره جهانه تا له هم کوم واده د پېښور نه. جوړ شوي دي تراشه چې دا څه د پېښور نه د روړې درله نور نشم رانجه د پېښور نه. دا غزلو د مدثر جهان صاحب او په اخره کې د غني خان بابا یو شعر. چغې وهي اجل ملا ته اوري که نوري چغې وهي اجل ملا ته اوري که نوري تشې خاورې نه دي غني څنګه به شي خاورې ښه د وبا د وختونه مو په خیر.